چای موږ د خپل یو د وطن دی د ماتولو یا د نشې د کولو لپاره چای شو خو بلې خواته چای په پښتني او افغاني ټولنه کې دا د یو د نشتونو یو سمبول دی د بېلګې په توګه که یو څوک د چا مېلمه شي زموږ په ټولنه کې او هغه ډېر ښه خواړه ورکوي ډېر ښه عزت ورکوي ډېر ښه ډوډۍ ورکوي خو که چای ورنه کړي نو هغه دا محسوسوي داسې وایي ډېر ښه ډوډۍ یې راکړي ډېر قسمت کړو چای یې رانه کړي نو چای زموږ په دا پښتني او افغاني ټولنه کې انتهایي زیات رانه شوی دی خالی ہو جائے.